آریانا تازه خبرونه نن شپه د مرضیه حفیظی سره د اختر په ورځو کې د امنیت د ټینګښت په اړه د امنیتي ارګانونو ډاډ په کابل کې د اختر په مناسبت د 500 کسانو خوشی کېدل او د عرفات غونډۍ ته د حاجیانو ورغونډېدل د بخښونکي او مهربانه خدای په نامه د آریانا تلویزیون درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره زموږ د دې مهال خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د روان مریض کال د لړم د میاشتې څلورمه د اکتوبر 25مه او د عرفې مبارکه ورځ ده. د بیاد بنیاد افغان بیسی مخابراتی شبکه او آریانا رادیو تلویزیون عمومی رئیس سناتور انجینیر احسان لابایاد د ټول نړۍ مسلمانانو او د افغانستان خلکو ته د لوی اختر مبارکی وایي او لوی خدای څخه غواړي چې دا اختر په هیواد کې د تلپاتې سولې او خلکو د خوښیو پیلامه شي. سبا د لوی اختر لومړۍ ورځ ده. د لوی اختر په رارسېدو سره د کابل په ګډون په ټول هیواد کې د امنیتي ځواکونو لخوا امنیتي تابیاوي نیول شوي دي. د کابل د امنیي قمندان وایي چې له ټولو امنیتي ارګانونو سره په ګډه یې د امنیت د ټینګښت په موخه خپل پلان جوړ کړی تر څو د کابل ښاریان په آرامه فضا کې د لوی اختر ورځې ولمانځي. اسلم حجاب په دې اړه رپورټ لري. دا هم د کابل ښار یو له ګڼې ګوڼې ډکه سیمه ده چې ډیر موټر له همدې لارې ښار ته ځي. په دې ځای کې امنیتي ځواکونه ټول موټر ګوري. کابل ښاریان د امنیت په ټینګښت کې د پولیسو کار ستایي او وایي په دې برخه کې ټول خلک باید له پولیسو سره همکاري وکړي. دوی له پولیسو غواړي چې د یو شمېر هغو کسانو مخه هم ونیسي چې په ښار کې د کورنیو د ځورولو لامل کیږي. با آن کم که وزارت امور داخل تدابیر مهم گرفته ولی باز هم از جوانان ملت افغانستان خواهش میکنم که مزاحم دوستا و فامیلا نشن تا عید خوشی در کنار هم دیگه داشته باشن. های امنیتی خوب امنیت را گرفتن امتحان ما باید هم چی باشن هم کار باشن که چیزی که خلاف است باید که تا پولیس هم وحان کنن. په همدی وخت کې د کابل د امنیه قماندان لوی پاسوال محمد ایوب سالنګي وایي چې جنایي پولیس یې ګمارلي تر څو د ښار ټولې برخې وساري او هیچا ته به اجازه ورنکړي چې چاته ستونزه پیدا کړي. هغه د غراز وایي له ټولو امنیتي ارګانونو سره یې په ګډه امنیتي پلان نیولی تر څو خلک د لوی اختر ورځ په آرامۍ سره ولمانځي. ولی پلیس کابل در این راستا امرای وکلای گذار و متنفذین ولایت کابل همیش صحبت های خود داشته و در این حال در این رابطه یک تعداد جوانایی که وقت خود ناحق ضایع میکنند و مزاحمت برای وقت دیگران میکنند در این راستا هم ما تعداد جوانا را در چوکات صلاحیت پلیس و همچنان مطابق قانون همراهشان برخورد قانونی داشتیم. توصیه شدین از والدینشان تضمین گرفته شده و برای بعضشان شکلی گویزت شده که اگر بار ثانی به همچو عملی که مردم اذیت میشه شما دست بزنی مورد مجازات قانونی قرار میگیری. د کابل د امنیه قماندان له خلکو څخه وغوښتل چې خپل ماشومان د پټاقیو او نورو خطرناکو توکو له کارولو منع کړي. قربانی یوازې د خدای په لاره کې د څاروي د وینو تویول نه بلکې لویه فلسفه لري. دیني عالمان وایي قربانی د پیغمبر د ژغورلو لپاره د فدی ورکول دي چې لوی خدای جل جلاله یې لومړی د قربانی امر ورکړ او وروسته یې وژغوره. دیني عالمان وایي دا کار ښیي چې هیڅوک حق نه لري د بل چا ژوند واخلي. نن د عرفې ورځ ده چې د کابل زرګونه ښاریان د څارویو بازارونو ته تللي وو چې د قربانۍ لپاره څاروي وپیري. آمده ایم که به خاطر قربانی بخیر یک گوسپند یا یک بز بخیر بگیریم. گاو تا گاو از گوسپند تا گوسپند است. 40,000، 50,000، 45,000، 30,000 تا این قدر است. په اختر کې د څارویو حلالول لویه فلسفه لري. یوه هم د ابراهیم علیه صلات وسلام ژغورنه ده چې تر اوسه یې د نړۍ مسلمانان د فدیې په توګه په اختر کې څاروي حلالوي. تا به قیام قیامت ما به خاطر فدیه دادن از او، به خاطر از اینکه مثال خداوند یک پیغمبر یک فرد
بالاخره از مرگ نجات داد، تا به امروز ما قربانی میکنیم، تا به قیام قیامت قربانی میکنیم به خاطر اینکه یک نفر از مرگ نجات پیدا بود. هسوک دیو مسلمان د وجلو حق نه لري. په هغه ډول چې حضرت ابراهیم علیه السلام غوختل خپل زوی اسماعیل علیه السلام قربانی کړي، خو خدای جل جلاله یې مخونی ولا او د هغه پر ځای پس حلال کړ. با وصف یک تمام وسائل کشتن حضرت اسماعیل ذبی آماده میشه و او هم طرف مقابل یک پیغمبر که حضرت ابراهیم خلیل است که خلیل الرحمن گفته میشه، لیکن قتل انسان به هیچ عنوان این یک فلسفه امی است که ما یاد بگیریم که قتل بی موجب، قتل که مثال گفت انسان بیگناه باشه، این درست نیست. دا دینی عالمان له مسلمانانو غواړي چې د اختر په ورځو کې په اسلامي لارښوونو عمل وکړي او شخړې و نه کړي، ځکه چې هغه اسلام رد کړی دی. ملي امنیت د لوی اختر په مناسبت هغه 15 تنه خوشی کړل چې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د همکاري په تور نیول شوي وو. د ملي امنیت مسؤولین وایي دا کسان د نیولو پر وخت وسلوال نه وو، خو د تېرنو له مخې دې کسانو د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د همکاري له امله سپک جرمونه کړي دي. دا کسان چې د ملي امنیت له خوا د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د عملیاتو په ترڅ کې نیول شوي وو، له یوې اونۍ نیولې تر یوې میاشتې پورې د ملي امنیت په نظارت خانه کې تیره کړې ده. د ملي امنیت ریاست د ویان مرستیال وایي په دې موده کې څېړنو وښوده چې ځینې دا کسان له قانون څخه د ناخبرۍ له امله له وسلوالو مخالفینو سره همکاري کړې ده. هغه 50 تنه متهمین او تورن کسان چې د عملیاتو په پایله کې او د دولت له مخالفو ډلو سره د ناآگاهانه مرستې په تور د ملي امنیت د منصوبینو لخوا نیول شوی ول، د لوی اختر د رارسېدو په ویال له بنده څخه آزاد کړل. د خوشې شویو کسانو له ډلې یو تن له دولت څخه وغوښتل چې د نیولو پر وخت دقیق معلوماتو ته ډېره پاملرنه وکړي، چې دوی د شخصي دښمنیو له امله د وسلوالو مخالفینو همکار ونه ګڼل سي. زموږ د افغانستان یو ټول یو دولت ډېر مننه زیات بیا تر کو، خو په دا کلام دادی کې ډېر پام باید وکړي. ډېر خلک خوشمات لري او بل دروغ وایي، د $100 په وایسته باندې د ویزا سړی نشي. ملي امنیت له دغه کسانو وغوښتل چې د هیواد په بیا ودانولو کې له دولت او خلکو سره همکاري وکړي او د هغو کسانو په خبرو تیر نه وځي چې د افغانستان د تباه کولو هوډ لري. په افغانستان کې ناوړه دودونو د ډیرو ځوانانو د واده مخه نیولې ده. ډیر ځوانان وایي چې تر واده وروسته د ګڼو ستونزو لامل په واده کې لوړ او بې ځایه لګښتونه دي چې د کوژدې او واده پر وخت پرې تحمیلیږي. له بلې خوا دیني عالمان تر توان لوړ هر ډول بې ځایه لګښت د اسلام له نظره ناروا ګڼي. د اختر ورځې پاکې دي، خو دا ورځې په افغانستان کې د ځینو ناوړه دودونو له امله ډیرو کوژدن شویو ځوانانو ته ستړې کوونکي وي. په اختر کې کوژدن شوي ځوانان خپلو نامزادانو ته تحفې ورکوي، خو دا چې دا تحفې څه وي د ټولو کورنیو تمه یو شان نه وي. ځینې کورنۍ په یو ګل هم بسنه کوي، خو یو شمېر نورې بې له دې چې د هیواد اقتصادي شرایطو ته پام وکړي لوړې تمې لري چې پوره کول یې اسانه نه وي. ای اگر نه تا افغانستان است، اگر کسی داشته باشه نداشته باشه، بعض فامیلی هست که وادار به می سازه که باید اید میشه هم لباس بیارین، هم میوه بیارین، هم گوسفن بیارین، و کسی که داره میتونه برده، کسی که نداره مشکل است برش. فجرات می رواج دید ده دیر اصلاف چه خلق دا دیر بعد خبره ده، بعد خپل مطابق ده وست خپل سودا خپل طول ملحقات واخلی. یو شمېر کسان په دې اندي چې کورنۍ باید په ټولنه کې ناوړه دودونه اصلاح کړي. له بله خوا په ودونو کې لوړ لګښتونه د هغو ځوانانو د واده مخه نیسي چې مالي ځواکمنتیا نه لري او کلونه کلونه باید مجرد اوسي. ای باید حالا مردم هم باسواد شدم، با دانش شدم، فهمیده شدم، نباید رسم رواجای کنه را استفاده بکنم. از اون خاطر خودم نامزد نشدیم، به خاطر که مشکلات اقتصادی در افغانستان بسیار زیاد است. دینی عالمان هم دا دودونه چې ورځ تر بلې زیاتوالی مومي د اسلام له نظره سم نه ګڼي. حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم که پیغمبر صلی الله علیه وسلم می فرمان که تحادو تحابو، شما هدیه بتین بر مردم تا محبت به میان بیه، لیکن هدیه دادن یست که بدل خود انسان میبره. اگر در ایج جبر باشه، اگر در این مثال گپ بالاخره یک اکرام باشه،
و ما راضی نباشیم به این هدیه نشد. بنان این رسمی که ما داریم به عنوان رسم کلتوره که در جامعه ما حاکم است که به عنوان ایدی میبرن، این اساس بنیاد شرعی هیچ نداره. دودونه لوړ لګښتونه او ناوړه دودونه د کوژدن شویو او مجرد ځوانانو لوی ستونزه ګڼل کیږي. دغه دودونو خو په تیره یوه لسیزه کې بدلون موندلی او حتی لا سخت او لانجمن شوی دی.